مونږ پښتنو ته چې عقل فکر او سوچ او سمجھ راځي نو ټیم به ډیر زیات تللی وي، ډیر زیات په مونږ لیټ شوی یو. دا وړو ماشوم وګورئ چې بیګا د اختر شپه وه، څه ټیم چې چاند ولیدلی شو نو خلکو دومره هوای فایرنګ وکړو په منګوره کې. دا واقعیه په منګوره کې شوې ده جی. دا وړه ماشومه د خپل کور په صحن کې ناسته وه او په لاسونو باندې مهندی لګوله، په لاسونو باندې مهندی لګوله او په دې سوچ کې وه چې انشاءالله سبا به اختر وي او زه به زما د لاسونه به سروي، خو پته ول نه وه چې هوای ګولۍ به راځي او به زما د سر ته راځي او زما دا دماغ چې کوم دی د دماغو کې به توبه خدای توبه الله پاک دې والله هغه جهان خښته کې د ګل غوندې ماشومه جینۍ داسې یو کس دلاته چې هغه له پته منی او په خپله مستۍ کې دومره مستي تماشه به یې د بډې نه راویښ کړي او ډز ډز ډزې به کړي، خو پته بولنی چې زما له تماشې نه دا کومه ګولۍ ووته. په دې به د یو ګل سر چې کوم دی سورې شي، په دې به د یو وړې ماشومې سر سورې شوي وي. ګوره پرون ډیرو ملګرو په سوشل میډیا باندې ویډیوز جوړ کړ چې انکه پولیس بار بار وایي چې هوای فایرنګ د اختر شپه څه کوي، چې هوای فایرنګ اسې هم باندې لکه ضرور نه چې صرف د اختر په شپه باندې بس صرف دا ګولۍ په ځمکه راځي، دا ګولۍ هر ټیم په چې دا ته ښکته نه ډس کنه دا به برز یو واپس په ښکته راځي ځمکې له به راغورځېږي. نو که په چا راپرېوته او که په چا راپرې نه وته چېرته په شاړه کې راپرېوته نو هغه بیا تا پورې د جي هغه بیا رستا خپل قسمت دی چې الله پاک تا د قتل نه بچ کوي. کینې ته چې کلم دا په تماشه بلوډ وي او ډس کې نو پوهېږه چې دا زه قاتل یم، دا ګولۍ به راځي خو دا ښکته ده چې په سر باندې هم راتلی شي. نو دغه بدبخته به تماچه به یې راویښ کړي چې هر څوک بس ډزې شوي دي، هوای فایر د راغلی دی، دغه ماشومې په سر کې ګولۍ دننه شوې ده، د هغې ارمانونه د هغې هغه مهندي چې کومه ده نیمه په لاس پورې او نیمه نه او غریبه چې کوم دی د دې دنیا نه رخصت شوه جي. ماشومه څه کوي؟ دی په کور والا باندې به څومره تکلیف تیر شوي وي، دی په مور پلار د دې ماشومې د مور په پلار باندې به څومره تکلیف تیر شوي وي، څومره ګل غوندې ماشومه وه جي. نو تا مونږ سوچ هم نه شو کولی، خو مونږ نه یو، مونږ پښتانه چې کوم یو په یو ملک کې هم هوای فایر نشته دی، په یو ځای کې هم هوای فایر نشته، دا صرف په پاکستان کې دی او زیات چې کوم دی هغه په کی پی کې په پښتنو کې دی. نور ملکونو کې هوای فایر چې کوم دی هغه خلک فایر ورکس کوي، او پټاخې چې کومې روړي په انډیا کې هغه خپل دغه د دې یو خپل سلیبریشن کوي، نو هغه پټاخې روړي په هغه ډز کوي تماشې نه راوباسي چې ډز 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 بس راشه دا تماشه یو کل قلا خان سره ده بل خو چا سره تماشه شته رینه بس راوباسي په تماشه باندې بزانو خي. نور به دا کم خلک چې دا حرکتونه کوي زما داخله پیوز بده ښکاري چې انسان تذلیل نه دی کول پکار، خو کور کې به داسې درک نه لګي جی. پلار غریب به چې کوم دی مزدوري کوي او دا الګ چې کوم وي دا به دومره خشماشې وي چې دی به روباسي تماشه او دی به ډزې کوي. دونه مستی دکې وي چې دی ډس کوله شو، خو دومره دکې دومره غیرت نه چې دی خپل بوډا پلار په کور کې نه چې بس ته نوره مزدوري مه کوه زه به دا مزدوري کوم. او چې کم سړی کې لږ غیرت وي، کم سړی کې لږ ډیر عقل هم وي، کم سړی کې د کم سړی تربیت لږ غونټې هم خوشي وي، ابه هیڅکله هم ډزو نه کوي، ابه لاس کې تماشه روانه لی جی. خو چې کم سړی کې عقل نی او کم سړی کې مطلب غیرت نی نو بس به تماشه راوالي ډز ډز به وکړي. زما ریکویسټ تاسو له دارې زما مقصد هرگز دا نه چې دومره سختې خبرې وکړم، زما مقصد صرف دارې چې پلیز دا هوای ډزې مه کوئ. دا هوای ډز تاو که دا په ځمکه خامخا دا ګولۍ ځمکې د راځي، دا اسمان کې انخلي نه، دا ځمکې له راځي، ځمکې له خامخا هم د ځمکې د راځي. نو بیا که د چا په سر راغه نو بیا به تا له پته منی او ته به قاتل او د قیامت پر ورځ د الله پاک راوباسي چې روزه روزه ته خو قاتل هم یې، ته خو د نورو ګنایانو حساب کتاب کې، ته خو د جنت تمه کې، خو تا خو قتل هم کړی. هغه ټایم به ته بیا څه سوچ کوې چې ما قتل چرته کړی دی؟ نو ډېره د افسوس خبره ده وروڼو، مقصد مې هرگز دا نو خو ډېر زیات خفه شوم. دا واقعه راله یو ملګري سنو که چونکې دی په علاقه کې شوې په گاونډ کې شوې وه، او هغه چې کوم درد او خوږ ماله بیان کړو نو یقینا خفه شوم. نو ځکه مې دا دومره خبرې داسې وکړې، ترخې خبرې مې وکړې که په چا باندې بد لګېدلې وي نو د هغې دپاره معذرت خو کوشش وکړي، دې ګن نه دی بلا نه ځان وساتئ جي. اور دا چې د کومو خلکو شوق کې که نه نو بیا یې الله پاکۍ له ور په غاړه کې، خو بیا ته ای تنګي بیا هغه سنبالول نه شي. دا کوم خلکو چې دشمنیان دی نه تپوسه کوي، راته ماچه ګرځول مزه کوي، دا ماشین ګرځول مزه کوي، دا غاړه لچې دوه درې پټې چولی دا مزه کوي، ډېر تیز خی ظالمه دا اوس پنه ګرځول دون آسانه خبره نه ده. مکه وای دا شوکو نه مکوي، سلف ډیفنس د پاره وکي تعالی مسلې تعالی چانه خطرې اغم تو حکومت تویل شو، حکومت په تعالی باقاعده سرټیفیکیټ درکې چې سلف ډیفنس د پاره د سره تماشه لایسنس په درکې خو کولای امه ګرځاو او هوای فایر مکو، هوای فایر چې کوم